روري لا چټاو د نن د وخت خوشته وو چې استاد څنګه راځي چې مخې سره کوازی ته برکو او واو چې نن د نسا وانلی ډیر زاریم ځمن خو راته جوړ د بیګانه چټا خوشته کړی السلام علیکم وعلیکم السلام استاد بخیر علی استاد بس چټا هم د تسار وخت تیار کړی بس کار شروع کو نه دا خو مخ کړی چې را چټم تیار کړی د خو یو مساله وشو زه خودی لرال ما جمع نن تاسو ته ومه چې مونږ غم شویلې او نن زه کار لنه راځم او نو و استاد جی دا زو د مونږ کې مونږ ته مثال خراب شړو بنای راز دي دا ته بیا چوټی کې صحیح ده نن بچ کم ده نو کارو کو خو ګوره کاینده د ما درتلو نه مخ کې چا چټاو لړ لگا نه ګوره پا غرض بیا مکمل چوټی څنګه گاونډیانو تر مس سلام مشوره کړی ده ک پردې راګی راو راک یو لوټو به مالې پرې سار واچو پرې سارو سم ګرم یې بسته بسته جبا کوی ما یو ټاټکې مثال راک تاسو خو دوره ګرم یې د زاریم زامنو یو خخته راکه دغه دی نه د خخته ټوټه مې وویروره ټوټه راک یار وره دا خو په ټول قطار کې یو ټوټه لګي مسلمانه تا خو ماته دلته لوډر واړو او نو ولې استاد څه پکارو او بس کمر وره اوبه استاد ولې څه پکارو لاندې سال دی لاندې بالکل خیر خیریت ته صرف برکار کوا او مسلمانانو دا ما سره قطر نه ویډیو کال خو نه کړی ته ما ته خیر خیریت وای لاندې سال پروت دا سال راکا استاد څه پکارو دا الله پنا پکار د استاد سره دی عذاب نه مسلمان زامنو چې تم ترکان لیدل او پستر کو کنه تاسو خو جوړ سار را وتای نو پلار در قسم در کړو چې دی به وژنې نه له کور ته راځي دای ځان له سبانه ته بل استاد وګوري سړیا